سلام بی بی او د ابو سفیان لور وا نشه کلا راغه کور ته په بسترې د پیغمبر باندې کې ناستو امي حبيبه رضی الله تعالی عنها ورته چې مکه نه بسترې ته ټوله کړه کیناره ته کې خدا ابو سفیان ورته وی چې رملا د نیمی نیمی ورته واغسته رملا دا بستر زما لایق نه ده کده دی بسترې لایق نه امي حبيبه ورته فرمایي چې ته د بسترې لایق نه ته مشرکی او دا د پیغمبر علی صلوات و سلام بستر دا داغه په بسترې داغه بغیر زتانه شم کینه خزه باندې دا د خاوند حق دی ګوره چې کور ته هغه سړی نه پریږدي چې هغه د خاوند په طبیعت ښه نه وي. بهرحال جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې خزه باندې نفلی روزه هم خاوند اجازت نه بغیر نه ساتي. ولې؟ زکا چې خاوند کمی خواهش پوره کوي الله په دې هم اجر ولا ورکوي. صحابه کرام په مخ کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایل چې خزا او خاوند ملاقات کوي په دې ورته اجر ملاویږي. صحابه کرام فرمایي یا رسول الله نو دا خو هغه خپل خواهش پوره کوي په دې څنګه ثواب ملاویږي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته فرمایي چې کدا خواهش یې په حرام ځای کې پوره کوله نو ګناه به وکړ نه به نو چې د حرام ځای په ځای باندې حلال ځای کې خواهش پوره کوي نو الله به ولا اجر ورکوي. نو روجا خزا د ثواب د پارا ساتی کا خاوند ولا اجازت ور نکیو خزه اون ساتی نو پدے به هم ورتا خزه تا اجر ملاویگی. کار خو اجر دے کنا اور جو مقصد دے کا اجر مقصد دے اجر مقصد دے نو اجر با خزه تا ملاویگی د خاوند پمنلو کی. بہرحال جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی خزه تا کورتا چے خاوند ورشی خزه لا د منی نظر باندی وګوری او خزا خاوند تا د منی په نظر باندې وګوري نو الله جل جلاله دوارو تا د رحمت په نظر ګوري. خاوند خزا چې یو بل ته د منی په نظر وګوري الله دوارو ته د منی په نظر ګوري. دانه چې کور ته ورنوځي تا تندې چولی بار دی بجاو کړي او هغه تا داسې ویلي لکه دشمنی چې راغلی دا د کور زندگی نه دا د شریعت خلاف دی. بہرحال د دې بنیادی وجہ دارا چې کله اسلامی خبرې علما تاسو ته بیانې نو ډېر خلک کوئی مړه دا خبرې څه ضرورت لري دا خبرې په منبر کولای شي ته د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام او داغه د بیبیانو نه زیاتې چې هغه دا خبرې په منبر کولای صحابه کرام او صحابیات ته زه چې تا ته نه کوم نو تاله د څه شي پتا تاله خود کوروالی دعا هم نه درځي او بیا تندې شون کې شیرت خبرو څه ضرورت. بہرحال جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا الا ان لکم علی نسائکم حقا ولنسائکم علیکم حقا فحقکم علیہن الا یوتین فرشکم من تکرہون ولا یاذن فی بیوتکم لمن تکرہون رواہ الترمذی. پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمائی چھ خزو باندے خاوند حقوق دی خاوند باندے د خزو حقوق دی. نو بیا فرمایی چه اے نارے نو تاسو دا حق دے زنانو باندے خزو باندے دا خاون دا حق دے چه دا خاون بسترے باندے دے نکینی مگر حق سڑے چه دا خاون خوخی اجازت ایمان دارا اندارنگی کورتا دے ننوزی مگر حق سڑے چه خاون اجازت ورکڑی دا خاون اجازت نبرے با خزا چالا کورتا اجازت نور کئی دانا چا پلانے خپل دیر اغلے و دروازے و ٹکولا سمی کڑی و دروازے خوب مورتا خود خلاسا والا لاسونا دے مات شا خاون دے اجازت نشتا میں خلاسا والا پوئے گئے پدے خبرہ زکا بد نظمی جوڑی گی. بہرحال عن طلق ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا دعا الرجل امرأته لحاجته فلا تعطه وان كانت على التنور رواه الترمذی. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا طلق ابن علی رضی اللہ تعالی عنہ روایت نقل کئی فرمائی چھ کمی زنانا تا خاوند حکمو کی چھ راشا خزتا خاوند وائی چھ راشا دسد پارا چھ خزر آغختیشی نو اللہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی فلا تعطی و انکانت علت تنور دا خزب خاون لرازی اگر چی تنور باندے والا رئی تنور کے روٹے پورے کڑے دا خاون دور تا وئی چھ راشا دے وئی چھ کزو اس خاون لورزم نو روٹے سوزی نو پیغمبر علیہ السلام فرمائی چھ روٹے دے اس وزی اور دے پیو لگی ترکری دے اس وزی اور دے پیو لگی خو خاون در تا حکم کڑے دے چھ راشا نو ٹول کارو دے دنیا پر ایک دا اول خاون لورشا چاگا سو حکم کئی دا خاوند دومره حقوق تی په خزبان.
پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمائی لو کنت آمر احدا ان یسجد لاحد لامرت المرأة ان تسجد لزوجها رواہ الترمذی پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمائی کچری ما اجازت کولے شوے کچری دنیا کی انسان تسجد جائز ہوئے نما بخض اللہ حکم کرے ہو چی تاسو خپلو خاوندانو نارے نو تاسیدو لگوئی دا خاوند پا خض باندی دمرا حقوق دی چی پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمائی چی کچری سجد جائز ہوئے انسان تا نما بخضی تولی ہو چی تخپل خاوند تسجدو لگوئی نو خض باندی اطاعت دا اللہ و دا رسول ورپسے دا چا اطاعت فرض دے دا خاوند چی دے با دا خاوند حکم منی عن ام سلمة رضی اللہ تعالی عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایما امراۃ ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنہ رواہ الترمذی حضرت ام سلمة رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی کمی زنانا تا چھ مرگ راغے دا سے حالت کی چھ خاوند دی خزن رازی ہو دخلت الجنہ دا خزبا جنت تروانی ولی خزبان دی طولو نزیات حق اللہ و رسول نارستو طولو نلوی حق دا خاوند دی پیغمبر علیہ السلام فرمائی کچر خاوند تی رازی دی ندا جنتی دا کچر خاوند تی ناراض دی ندا خز جہنمی دا جہنمی حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے روایت نقل کرے فرمائی لا تؤذی امراۃ زوجہا فی الدنیا الا قالت زوجۃ من الحور العین لا تؤذیہ قاتلک اللہ انما ہوا عندک دخیل یوشک ان یفارقک الینا رواہ الترمذی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کما زنانا چخ پل خاوانتا ایزاو تکلیف رسائی دنیا کی یو خزخ پل خاوانتا تکلیف رسائی خبر نمانی یا ورسر جبی وحی یا ورسر نور بدخ او خاوانتا دک رسائی نوال جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھ دا دی سڑی چھ کم جنت کی حوری دا دے خزیری دا ہر سڑی خود جنت کی حوری استا کن وی چھ دنیاوی خزا سڑی تا تکلیف رسائی نو دا اغ سڑی جنت کی خزی حوری بددعا کئی دے خزی تا ورطوی قاتلک اللہ اللہ جل جلالہ دی تا تباہ و برباد کی انما ہوا عندک دخیل دا سڑے خو تا سر یسو رزد پارا امانت تے امانت یوشکو ان یفارق کی لینا زرد نزدی دے چی دا سڑے بطان را جداشی منگ تبراشی و ظالم اللہ دے تباہ و برباد کا گورا دا منگ تمخفکا آغا دا جنت والا خزے پا دے خاون باندی دمر خفکی گی چی دا دنیا خزے تا بدعا کئی چی خود دے تباہ کا زمنگا دا خاون یو سو رجی تا سر امانت تے بیا با منگ ترازی دا مخفکا دمر زیاد حق دے دا خاون پیغمبر علیہ السلام فرمائی ما ترکت بعدی فتنتن ہی آزر علی الرجال من النساء رواہ البخاری پیغمبر علیہ السلام فرمائی چھ ما دخپل زان رستو دسڑو دپارا لویا فتنہ دخزنا لوا بلا ندا پرخے لویا فتنہ دسڑو دپارا خطر اگا سنگا یو خدا سی چکل خزا روانی کمزے کی سرگندی نو دنارے نسری میلان خزی طرف تکی گی خامخا نو دام لوی امتحان دے چی اللہ فرمائی چی خبردار پردے زنانا تا مگورا او خزی توی چی بار موزا نو اس خزا دا اللہ نا فرمانی کئی بار راوتے دا سڑے پازمائش کی پروتے چی گورا سکے لوی امتحان دے دینا بچ کی دل دا لوی خلق و کار دے اللہ دے منتاسو حفاظت کی اوسا دے او دویم دا چھے خزا دے سڑی خپلا خزا دا ہم دا انسان دا پارا عظیم ہے چھے اللہ تعمیر کرے منتظم کرے تاوس اللہ وینی چھے تخپل خزے سرا سنگ زندگی تے رہے آیا دا عمر کے تا
ته خزه باندې د حاکم او د بادشاه پشان او کده زمره پشان غوريږي او پشيږي کده جلاد پشان وهي او کنا ته د هغي چې کوم حقوق یا په صحیح شریعت مطابق پورا کئی نو خزا پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمائی چې خپل ځان نارستو خزا ما د خپل امت د پاره لویه فتنه پرې خره الله دې دې فتنه کې مسلمانان کامیاب بہرحال جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی المرأة راعية علی بیت زوجها و ولده خزا د خاوند کور باندې هم څوکیدار ده نگهبان ده او د خاوند اولاد باندې هم نگهبان ده دا د خدي ذمہ داري وي چې د خاوند د کور خیال به هم ساتي او د خاوند اولاد تربیت به هم په صحیح طریقې باندې کوي که اولاد خراب شو نو اول ذمہ داري څوک ده مور ده اول ذمہ داري څوک ده مور ده دویم ذمہ داري لار ده نو د خزی د پارا لکه سرنګي د خاوند نور حقوق دي چې کور حفاظت او د مال حفاظت بکی آمدارنګي یو حق خزی باندې دا هم دي چې د خپل بچو داسې تربیت کوي چې هغه تربیت د اسلام او د شریعت مطابق او خزی سره با خاوند داسې وخت تیری چې درست خشک حالت کې وخت بنئ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ نمبرو اغی کور تلاڑو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ حلوا پا خکڑا دا حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ کور تے وروڑا پیغمبر علیہ الصلات والسلام نمبر دا حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ سرو نشکلے وروڑا سودا رضی اللہ تعالی عنہ باندې بدو لگی دا زکه چې انسانانو اغوی هم انسانانو د پیغمبر خزه هم انسانانو د معاشره خامخا ته لغونی چپکلش تکلیف ورته ملاو شو چې زمان نمبر کې عائشه ولی حلوارا ما دې پخ کړی وې د دې سکار پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته فرمایي عائشه چې اخرى یا رسول الله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خوراک شروع کو عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سودا تو فرمائی چھے اے خوری تے ہم اخرام اگر تیچھے نے خورم تیچھے اے خورا کنی پا دے خلے در باندے پا زور سلوام گورا پیغمبر علیہ الصلات والسلام ناستے او خزے دا سی گپ لگئی دا دے خبر مقصد دارے چھے دا خزے و دا خاوند پا مابین کے تعلقات دا دوستے دی دا تشیدی دا جلات تعلقات نوی چھے تناستے چھے سوک وی چھکور تنن اوزن سوک رخ نشی وانے دا خو ته جلا دی سړی خو نه نو دا طریقه د پیغمبر نه ده تمام علیه الصلاۃ والسلام ناست عائشه ورته فرمایي چې اخرى کنی دا مخ به اوس پی ولړم او تیشه نه خورم عائشه رضی الله تعالی عنها راونی ولا په دې مخ ور باندې حلوا په خله ورو منډاله مخ ټول پی ولړم هغه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته شکایت ولګول چې رسول الله دا وګوره زما په مخ څوکړه پیغمبر علیہ الصلات والسلام ورته فرمائی چی قرآن کریم کے حکم دے وجزاء سیئت سیئت مثلها چی دے گناہ یا دے یو کار بدل دہا غکار مثل دے نستا پا مخی علوہ صلی اللہ علیہ دا علوہ رواخ لتے دا عائشی پا مخو صلی اللہ آگے علوہ رواخ چا خود زوانا وا نیشو پیشو لینو پیغمبر علیہ الصلات والسلام ور پاسی دو لسنو کی ورطا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نہا انیوا او سودا رضی اللہ تعالیٰ نہا خمزی دار مختی و لڑل خاون او دا خزی پا مابین کی دمرا کلوز تنقاتی دا دا خزی او دا خاون حقوق دی چی شریعت بیان کری دی چی دا دنیا کی بہترین رشتہ او دا بہترین دوستان دی پا دنیا کی دا زندگی او دا سفر خاون دی صرف امیر دی مشورہ دی دری با دا خزی ہم کئی خو ورسرا حکم با دا چامن لیشی دا خاون با ما حکم با دا چامن لیشی دا خاوند حکم بمن لیشی فیصلہ با آخری خاوند کئی او خاوند پابند چی دا شریعت خلاف فیصلہ با نکئی نو کا کم خزا و خاوند دی اصول مطابق زندگی تیرئی چرت با انشاءاللہ آغا
دومره بدبخت یو من مسلمانان د مسلمانانو نن د خزه او د خاوند معاملې تاسو وکیلانو نه تاسو کې چې خزه او خاوند دې کو تکرا واخلي او یو دې په یو درخواست ورکی بل دې په بل درخواست ورکی یاد ساته ټول حالات په دې خبره باندې د شریعت په مسالې کې چا پوز ادا سکړه کفر ته د وتلو خطر را ده د شریعت کو سره د خاخي حق په خپل زوی باندې زوی به خدمت کوي او کینګور د خپل خاخي یا د سخر خدمت کولو دا د هغه سعادت ده دا د هغه د پاره د اجر سبب ده الله به د دې په بدل کې اجرونه ورکړي خواخی کار خراب وی خواخی یاد ساته کورونو کی ددی ترتیب جوڑ کے زما خبر بدر باندی بدی لگی خدا و انشاءاللہ تمرا بدی نی لک سمرا شتا سو بیا بی عزت اچے چکن بی عزت تا استا ننگور استا زوی استا خزی زما استا خور لور تے چکم توانونا تسی انشاءاللہ پا دے خبرو کی بن رہے کا خواخی ہو آئی چی زما انگور چکم دا دا زما ملمانا دا کا زما خدمت کئی اللہ دے خوشحال ساتھی کا نہیں کئی زما پہ فرض نہ دے انشاءاللہ جگڑ بنے او خاون دا ہوئی چی دا زما خزا دا زما دا پلار و زما دا مور خزا نہ دا ورتا ہوئی چی مور پلار استا با ز خدمت کم کمزوری ایمان والا خلق بدا ہوئی او پر ایر دا مفتی خو پا کورنو کی پٹ جو وئی با کنبا وائی سوک چی دا سی وئی اگا دا اللہ پا شریعت باندے اعتراض کے اد اللہ پا قانون اعتراض کئی اگر دی کلمہ ہوئی تجدید دی ایمان دیو دوبارہ دی نکاح ہو تاری دا اللہ و رسول دغت سے حکم نرالی گلی دی کہ خز و خاون پا خوشالے سر دستور خواخی خدمت کئی فبہا و نائمت کنی جگڑے مجوڑا وئی دا زامن و کرونا مورانا وئی تا کور خواست وران دے بڑا شوئی دا زوی کور دے مورانا وئی دا انگور کور دے مورانا وئی دا خز مور چی چی کم زین خز راوا دشوی دی شیطانے کئی در تن جانوی